السلام عليكم ورحمة الله. دي توي كولاريان بيبي دا دا دي ماشوم پا دي سرمنه کی پیدایشی نقص راغلی دی. دا اتوسومل ریسیسیو ډیسارډر دی، مطلب دا دی دی خبره چې د دې ماشوم مور پلارو کې دا جین د دې موجود دی. کله چې دی په خپلو کې واده وشو نو په هر ماشوم کې 25% چانس دی چې دسې ماشوم به پیدا کیږي. د دې درې ماشومان په دې مرض باندې وفات شوي دي. دا سترګې چې بهر ته راغونډې شوي دي دی ته وایي اکټروپین. د ده دا سرمن داسې ده لکه پلاستیک یا ټینټ د ټاټ په شانتې ده. دا ماشومان ډیر زیات ژوندي نه پاتې کیږي. دی رشتہ دارانو ته ټولو ته به وینا کوي چې دی به په رشتو کې ودونه نه کوي. د دې په وجود کې دا جین پټ پروت دی او د دې خبرې حل دا دی چې د دې مور پلار ام نور بچی نه راوړي. که راوړي ځان به ورته تیار ساتي چې دا پکې راتلی شي. 25% چانس دی او د دې علاج چې کوم دی ممکن نه دی. سرمن به له غوړه ساتي، صرف مختلف قسم تیل پې لګي، زیتون تیل پې لګي. د خپو ته وګوره، دا هم د پلاستیک په شانتې دي. د دې په 100 هفتو نه واخله، په 100 میاشتو کې وفات شي. ډیهایډریشن اوبه ورته کمی شي، د خوراک مسلې وي، د سا مسلې وي، جراثیم ورته کیږي، سپټیسیمیا ورته وي، د سرمنې انفیکشن ورته کیږي او ذهني مسلې ورته جوړیږي. خو دې ژوندي پاتې کیدلو چانس ډیر زیات کم دی. نو دې خاندان ته به وینای چې دې به نور ودونه په خپلو کې بالکل